السلام علیکم دوستانو، په خیر راغلی دوستانو. نن ویډیو کې به د پښتو فلمونو داسې مسټیک په باره کې معلومات درکوم. دغه مسټیک دو هر فلم کې کوي، خو که تاسو دغه ویډیو خوښوي یا نه، خو پلیز تاسو دغه ویډیو پراوکسئ. که اوس تاسو دغه ویډیو وکسئ نو تاسو ته به پته ولګېږي چې څه غلطۍ دي. کله چې تاسو دغه ویډیو پراوکسئ هغه نه بد موږ ته کمنټ وکړئ. ویډیو شروع کېدو نه مخکې یوه لطیفه درته وایم، ښه په غور سره یې واورئ. هغه نه بد فلمونو مسټیک طرف ته راځو. په کالج کې جینۍ او هلک ناست وو. جینۍ د هلک مخې ته ناسته وه، نو هلک د جینۍ خپو ته سترګې غړولې. جینۍ سوچ کې لاړه، د کس ته وایي چې هلکه ته ماته څه له سترګې غړوې؟ وړکه ورته وایي چې سینډل دې ډېر ښایسته دي. جینۍ ورته وایي چې سینډل درته وباسمه؟ وړکه ورته وایي جزاک الله، خو پرتوګه د دې نه هم ډېره ښایسته ده. دوستانو د پښتو فلمونو اول مسټیک، که تاسو د پښتنو مخکینی فلمونه وکسئ هغو فلمونو کې مکمل د پښتنو لباس و. که تاسو د نوي فلمونو وکسئ نو دې کې د هلک لباس د پنجابیانو وي، او که د جینکو لباس وکسئ ورځ تر ورځ نیم نیم کټیږي. نیم نیم کټېدو مطلب مې دا دی چې یوه ورځ به د دو مکمل لباس ختم شي. هغه نه بعد به د دو فلمونه څه نور لفظونو سره سرچ کیږي. دوستانو د پښتو فلمونو دویمه غلطي، چې کله فلم سټارټ شي اکټر او اکټره په اول سین کې یو بل باندې عاشقان شي. دا خو د پښتو فلمونو نن سبا وخت کې رسم جوړ شوی. دریمه غلطي، لسو کالو نه د پښتو ویلن یعنی جنگیر اوسه پورې بدل نشو. که زما په وس کې و نو دا به ما تشناب ته غورځولو. څلورمه غلطي، اوسه پورې د پښتو فلمونو کې د دین حوالې سره یو سین هم نه ده کړه، خو بس شراب دي او ټوپک. د هر زمن نه دی خبر چې دنیا په کوم حال کې دی. دا اوس هم د جاهلیت سینونه ښیي. بس د نن ویډیو هم دومره دی، او د بلې ویډیو لپاره موږ ته کمنټ وکړئ. خو که تاسو دغه ویډیو خوښه شوي وي نو لایک یې ضرور کړئ. اوس زه درنه غواړم اجازت د لوی الله په امان.